بسم الله الرحمن الرحيم. Time table ترالما 10th August Device Manager Devices in Printers and Display دا مسره نایټ شفت 10 PM دې کې به ان شاء الله د درې دانې اپلیټس وایو. زه رالما کنټرول پینل ته. تیر درس کې مو ډیفالت پروګرام سو ویلي ډیسکټاپ ګیجټس خو مو په ډیسکټاپ کې ویلي دي. ډیسکټاپ باندې چې کله رائټ کلیک وکم نو ما سره ګیجټس دي چې موجود دي. صحیح ده، دا مودل ته ویلې دی. له دې څخه وروسته ما سره ډیوایس مینیجر دی. ډیوایس مینیجر نه زه کولی شم چې ډیوایسونه منیج کړم. فار ایگزامپل ستا په ډیوایسونو کې ستا په هارډویر کې څه مسله راغله، ډیوایس مینیجر ته به ته راځې، دې ځای کې به یې ګورې چې آیا چا خو برته ډیسیبل کړی نه وي، چا برته انسټال کړی نه وي، یا فار ایگزامپل بعضې ډیوایسز دپاره ډرایورې نه وي انسټال، لکه فار ایگزامپل ساوند دپاره خپلې ډرایورې دي. همدا شان فار ایگزامپل ستا وای فای کار نه کوي، سیګنل دی کار نه کوي، سور کراس ریډ کراس ورباندې وي، دې ځای نه سیټ کولی شي. یا فار ایگزامپل یو اس بي پورټ دی کار نه کوي، یو اس بي چې ته کوم ځای کې ورکوي هغه دی کار نه کوي. نو زه راځم ډیوایس مینیجر باندې کلیک کوم، دغه شان وینډو ماته اوپن کیږي. دا زما کمپیوټر نیم دی. دې باندې چې کله کلیک کوم هغه ټول ماته هایډ شي، چې کله ورباندې کلیک وکړم نو ماته دوباره شو شي. ښه، زه راځم دې ځای کې اول تاسو ډي وي ډرام یا سی ډي روم ښیم. ګورئ زه چې کله کمپیوټر ته راشم ډي وي ډرام ماته شو کیږي، یعنی انیبل دی. کو فار ایگزامپل دا تاسو ته چا ډیسیبل کړی وي، اسې رایټ کلیک ډیسیبل، یس، نو ستا ډي وي ډرام به نه شو کیږي او ستا سی ډي به نه اوچتئ. ته به راځې ډیوایس مینیجر ته. ډیوایس مینیجر کې به ډي وي ډرام باندې کلیک کې، دې باندې به رایټ کلیک کې انیبل به اخلي. کله دې چې انیبل واخیسته نو تا به اتومیټیکلی بیا ډي وي ډرام یا سی ډي روم شو شي. همدغه شان فار ایگزامپل که ستا چا کیبورډ ان انسټال کړی وي، کیبورډ باندې ته چا رایټ کلیک ان انسټال یې ورته کړو نو ته کولی شي چې دې ځای څخه دوباره انسټال کړي. PS2 چې کوم کیبورډ دی، یعنی لیپټاپ والا خپل کیبورډ دی د PS2 وي. همدغه شان موس درته چا ان انسټال کړی دی، ته کولی شي چې دا انسټال کړي. همدغه شان نیټورک چې ما درته یاد کړو، دې باندې رایټ کلیک کړی وي، ډیسیبل، رایټ کلیک ډیسیبل، رایټ کلیک ډیسیبل، ته به ټول انیبل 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 اخلي. ساوند چا ډیسیبل کړی وي، رایټ کلیک ډیسیبل ډیسیبل، صحیح شوه. همدغه شان بله خبره ما تاسو ته د یو اس بي پورټ وکړله. یو اس بي پورټ باندې زه رایټ کلیک کوم، ډیسیبل اخلم. نو زما لیپټاپ کې خو تقریبا 4 5 تر 6 پورې یو اس بي پورټونه دي. همدغه شان ستاسو لیپټاپونه کې به هم تر 8 9 پورې وي. که چېرته کم ډیسیبل کړی وي او کم پورټ ستا یو اس بي نه اخلي یا موز نه اخلي یا کیبورډ نه اخلي، ته به راشي دلته دې ځای نه به انیبل کړي، تا ته به کار وکړي. زه به راشم سکین ته، سکین فور هارډویر چینجز باندې به زه کلیک وکړم. څه چینجز چې زما په دې کې راغلي وي هغه بس ماته هر څه 1 by 1 ټیک شي. دا ما سره ډیوایس مینیجر. له دې څخه وروسته ما سره ډیوایسز ان پرنټرز دي. ډیوایسز ان پرنټرز باندې زه کلیک کوم نو ماته یو ډیوایسز شو کیږي، بل را سره پرنټرز ان فیکسز شو کیږي. ډیوایسز کې تاسو سره ایکسټرنل ډیوایسز شو کیږي چې کوم ایکسټرنل کنیکټ وي، بهر نه کنیکټ وي، لکه ستا ډسپلی کنه د کنه د کنیکټ. همدغه شان کې ایکسټرنل موس کنیکټ وي، دې ځای کې به آیکن راشي. یا فار ایگزامپل کیبورډ کنیکټ وي نو دلته به آیکن راشي. همدغه شان بعضې وخت تاسو څه ایشو راځي، کوم ایکسټرنل ډیوایس تا کنیکټ کړی وي خو هغه دلته نه شو کیږي، ته به د هغې دپاره راځي ایر ډیوایس ته. یا فار ایگزامپل بعضې وخت وایرلیس والا چې کوم موس وي هغه نه کنیکټ کیږي، که نه تا خو ته یو اس بي پورټ کې انسرټ کړی دی، هغه یو اس بي چپ چې سره راځي تا یو اس بي پورټ کې انسرټ کړی دی او موس دې کار نه کوي، ته به دې ځای ته راځي. سلیکټ ا ډیوایس ټو ایډ ټو دیس کمپیوټر. دا سرچینګ کې اوس روان دی. که چېرته کوم ورسره کنیکټ وي او څه ایشو پکې راغلی وي نه کنیکټ کېږي، ته به ورباندې کلیک کې، نیکس باندې به کلیک کې، کنیکټ به واخلې، ته به اتومیټیکلی کنیکټ شي. همدغه شان فار ایگزامپل ته کولی شي چې پرنټر هم کنیکټ کړي. ایډ پرنټر باندې به زه کلیک وکړم. دې کې ما سره 2 ډوله پرنټرې دي. یو لوکل پرنټر دی چې کوم لین والا وي، سیمپل ته استعمالي لیپټاپ دپاره شخصي ستاره. بل نیټورک والا دی. نیټورک هغه دی چې یو څوک ورڅخه په افیس کې یا فار ایگزامپل په نیټ کیفی کې 10-12 کسان ورڅخه کار اخلي. یو پرنټر وي هر کس ورباندې پرنټ نه کوي، دې ته وایي نیټورک یا وایرلیس یا بلوتوث پرنټر. زه ورته یم نه، ما سره لوکل پرنټر دی ایډ کومې، دا را سره ایډ که کوم یو دی، کوم یو پورټ کې یوز ان ایگزسټینګ پورټ، زه دا راته نیکسټ کا، دا به راته نیکسټ کی. کومې کمپنۍ والا دی، ایچ پریس کومه ایچ پی کمپنۍ والا دی، یس کوم یو دی، کوم موډل دی، ایچ پی بزنس انک جیټ زر، دا مې نیکسټ کو. فار ایگزامپل دې ځای کې ماته پرنټر نیم هم زه ورته ورکولی شم، دا به نیکسټ کما. چې کله مې نیکسټ کو نو ماته به لوکل پرنټر انسټال شي. ماته یو میسج راغی
پرینټر شیرینګ زه کولی شم چې دا کوم پرینټر ما انسټال کړ دا زه کولی شم چې دا ملګرو سره هم شیر کړم نور ملګرو سره نور څوک هم ورباندې پرینټینګ وباسي نو کولی شم ډو ناٹ شیر دیس پرینټر به واله ما نیکس به کلیک کړم کله مې چې نیکس کلیک کړ بیا زه کولی شم چې په دغه پرینټر باندې چې کوم ما ایډ کړی دی دې باندې زه یو ټیسټینګ پیپر هم پرینټ کوم نو پرینټ ا ټیسټ پیج باندې به کلیک دا به تاته اتوماتیکلی چیکینګ وکړي A test page has been sent to your printer ته سند شوله بس کلوز اوس خو لا موږ سره فعل حال شته هم نه دی نو ځکه موږ داسې یو پرینټر ایډ خو عادي حالت کې چې دی پرینټر سره خپله سی ډي راځي ډرایورو سره راځي که ته وایې چې فار ایگزامپل ما یو پرینټر واخیسته او غواړم چې لیپټاپ سره کنیکټ کړم لیپټاپ سره دې ماته کار وکړي هر پرینټر سره خپل لین وي یو اس بي والا یو اس بي لین سره وي ته خپل لیپټاپ سره کنیکټ کړي یا کمپیوټر سره به دې کنیکټ کړي او هغې سره خپله سی ډي راځي هغه سی ډي به ورته انسټال کړي هغه ته وی پرینټر ډرایور کله چې هغه انسټال کړي نو اتوماتیکلی تاسو نیم هم راشي آیکن هم درته راشي او هر پروګرام کې نیم راشي لکه فار ایگزامپل نوٹ پیډ خو موږ ویلې ده کنه نوٹ پیډ زه دلته لیکم دې ځکه کنټرول پی پریس کوم نو دلته دا غ نیم هم ور سره راشي سمپل پرینټ باندې کلیک کا تاسو اتوماتیکلی چې څومره پیجونه وي څومره لیکل وي هغه به تاسو اتوماتیکلی 1 by 1 پرینټ شي هله کوم چې په دې باندې پوښي بیاست بل ما سره څه شه دی ډسپلی د لارې نه زه کولی شم چې خپل سکرین هر آیکن او هر څه غټ کړم خو اوس فی الحال ما سره ریکارډینګ آن دی نو زه نشم کولی چې دا ورباندې اپلای کړم که میډیم دې واخیسته اپلای دې کلیک کو تا ته به وایي چې سیسټم دې لاګ آف کا نو زه خو یې نشم لاګ آف کولی ګوره اپلای باندې کلیک کوم ما ته څه وایي یو مست لاګ آف یور کمپیوټر ټو اپلای دیز چینجز زه ورته یم کینسل بس دا مې کینسل کړو نو دې د وجې نه چې زه دا نشم کولی چې ما سره ریکارډینګ بندېږي بیا چې کله زه دا لاګ آف کړم که بیا ډسپلی ته راشم نو ما ته به دلته 150 هم راغلی وي یعنې 125 دا دی که نه هغه به 150 وي یعنې یو نیم سل هیله کوم چې په دې دریو اپلیټس باندې پوه شوي یاست دا موږ سره ډیوایس مینیجر ډیوایسز ان پرنټرز اینڈ ډسپلی